السلام علیکم. پرونم چې کوم کلاس اغسته و نو په هغه کې دوه خبرې راوچتې شوې. یو خو بلا سټوډنټس دا کوېسچن وکړو چې د انډیا دومره میزایلز راتلل او په پاکستان کې دومره ځای نشته، نو د پاکستان د ایر ډیفنس سیستم چرته و، د هوا د دفاع نظام چرته و، د میزایلز ختمول نه شو په هوا کې څنګه چې اسرائیل په هوا کې ختمي. سوال بل پکې بلا کسانو چا تنقید کړو چا خندا کړې و چې دا رافیل چې ته غورځېدل دي ثبوت نشته دی. رافیل غورځول دومره آسان کار نه دی. نو زه اوس پوهه کوم په دوه خبرو باندې. اول خو د رافیل د معاملې راټول کوم. د رافیل مې په هغه کلاس کې د انالیسس په تر باندې ثبوت درکړو او اوس د ټول ثبوتونه درکوم. کوم ځکه چې را پروي په غزه کې تصویران ایستل شوی دي خو ګردای ولکې پته ده او په دې لکې باندې یو نمبر لیکل شوی دی په دې تصویر کې لګ الټه کاری کته شوی وتا BS001. ټیک شو. دغه BS001 د یو رافیل جاز نمبر او هغه ته په هغه روغ رافیل باندې دغه په لکې باندې لیدل شي BS001. د دې مطلب دا چې دغه رافیل د لکې په دې ځای کې را پریوتی او دا خبره زه په خپل نه کوم. دا جاز چې د کوم ملک دی د کوم ملک کمپنی چې جوړي د سالت د فرانس کمپنی هغه په خپل دا کنفرم کړی دا. دی خو ته وګوره د فرنچ انټيليجنس سورس ویلي چاته دی ښه CNN والا ده د اخوا د خو نیوز هم راپورټ کوي. CNN والا راپورټ کوي چې موږ ته د فرانس انټيليجنس سورس نه دا خبر ملو شوی دی چې انډیا کوم رافیل مونږ ورکړه واغه پاکستان را غورځولې دي. نو د دین علاوه غیر ثبوت به تاسو څوک نور څوک درکې چې کوم ملک کمپنی د هغه ملک انټيليجنس تاسو په خپل وایي چې مونږ کوم جازونه ورکړي حساب کتاب خو دا سره برابر دي. او د دې خبر شوی چې رافیل په کېشته دی را غورځولې او خو مضبوطی را غورځولې دي. د دین علاوه د پاکستان سره د ابيليټي څنګه رااله چې باغی کې ځینې کسان دا سوال کوي چې را د انډیا چې کوم فایټر جټ سجازونه هغه خو بارډر کراس کړي نو دی خو نو راوړي دي او د خپل بارډر نه هغه طرف نه دازینه اشتي دي. نو چې د بارډر نه دي خو راوړي دي بیا څنګه لیکي دي. نو دغه د پاکستان سره د دې اشتلو لپاره هتیار الریډي او دغه هتیار پاکستان د ورکړې چاینیزو PL-15 دغه میزایل نوم دی او ایڈوانس لیول والے میزایل دی او دغه PL-15 ټوکړي په انډیا کې راوتی دي خو ګره ډیبریز فاوند ان انډیا. یعنی خو استماتو چې د PL-15 د دې میزایل ډیبریانی په انډیا کې راوخته د دې مطلب دا شو چې په دې میزایل باندې پاکستان گزار کړل د انډیا په احاطه کې دنه. نو پسې شی باندې کړل دا میزایل چې دا ایر ټو ایر میزایل دی ایر ټو ګراوند نه دی. د انډیا چې کوم میزایل زو سټام شیډو یا هیمر هغه خو ایر ټو ګراوند مطلب د هوا نه په پزما کې سسیزولي. دا ایر ټو ایر دی مطلب د هوا نه په هوا کې سسیزولي داغه د لپاره استعمالي کی. نو د هوا نه چې په هوا کې سسیزولي خو څه شی بولی مرغۍ بولی کوتره بولی باز بولی ټاپوس بولی ک جاز بولی جازي پیشته د دې خبره مطلب دا چې PL-15E چې کوم چاینیز میزایل دی ایڈوانس لیول والا پاکستان سره دی په JF-17 کې فټ کړیو هغه ډیبریانه د هغه ټوکړي په انډیا کې راومدل شو مطلب په انډیا کې د انډیا په بارډر نه هغه غاړه چې کوم جازونه په هغه گزارونه کړی دي. اوس دا میزایل چې دا BVR دی بیاند ویجوال رینج دی مطلب په دې سیس باندې په تو گزار کولای شي چې هغه ته پسترګ باندې نخ کاری او تی اشته شي د 300 کیلومتر نه لري یو سیس دی هغه ته اشته شي ستا په نظر نه راځي تی اشته شي د ته BVR ټیکنالوژي دی پکې هایپرسونیک سپیډ کې زی 4 میک سپیډ دی د اواز سپیډ چې سلور پیری کې دومره هاي سپیډ سره دی زی. اوس په دې کې ګایډنس لیول خو په نیکسټ لیول باندې دی ګایډنس سیستم چې ګایډ کوي چې سیستم خطا نشي. انرشل نیویګیشن سیستم دی پکې چې کوم جازي فایر کوي هغه به په سٹارټ کې وي چې بچي د سکار دی د پلان کې زیات کې او ټارګټ ته دغه ته ور پیدا مو دغه شی بولی په سٹارټ کې ولا ګایډنس ورکو ترتیب وته سیده کو دته انرشل نیویګیشن سیستم وي. بیا په منځ کې مید ډیټا لینک دته په منځ کې ګایډنس ورکول شي چې هغه کم ټارګټ مې تخودل هغه د دې نه دې پرتل ته خپل ټریجکټری داسې چینج کې خپل لار به چینج کې او هغه طرف ته وسیلال شي په نیمه کې ګایډ کولای شي. خو چې ونس کله ورنږدې شو چې ورنږدې شو نو په دې کې بیا خپل اتوماتیک ایڈوانس لیول والا آی سار رادار لګیدل چې هغه بیا په خپل ډیټیکټ کوي چې ښه دغه یو سیزي ماته یاد کړو اوس به په دې پسې زموږ دی به ولما هغه کې انفراریډ سیکرز او مختلف قسم نور خبره راځي موږ به بار باس کړی دي. نو د په اسانه باندې د دې میزایل نسیز خطا کیږي نو اوس چې پاکستان هم دغه میزایل ور پرې خو دی د انډیا بارډر نه هغه طرف ته سیس په ټارګټ کړی دی خو جاز په ټارګټ کړی دی نو کم جاز په ټارګټ کړی دی نه مخکې مې د ثبوت درکو چې د رافیل لکې دغه تکي الټا پرتا ده او د فرانس کمپنی د فرانس انټيليجنس په خپل وایي چې او رافیل غورځیدل دي توت تور شوی دی دا غي نه علاوه ته دینم دا خبره واضحه کول شي تاسو واضحيږي چې څومره د ډاسالت کمپنی دا رافیل جاز چې کوم جوړي دغه کمپنی نوم دی ډاسالت د دې شیرز एकदम را پریوتی دي. خو استماتو شیرز ولې را پریوتل ظاهر خبره ده کوم خلکو چې کوم بزنسمنانو چې کوم انویسټرز چې په دې کې خپل پیسې ورچولې وي کنه او ته پته ولې کې چې شیر را پریوته دي او اوس په دې مارکیټ خطر راځي ولی ګوره دا اصل کې اوس په دې ټیم کې مخامخ خود جنگي پاکستان او انډیا خوشاته چې چا نوم کېږي د چا چې بزنس له چمک ورکړل کېږي هغه یو چین دی او یو فرانس دی یا به د فرانس بزنس په بره باندې آرمز بزنس یا به د چین غزي او هغه ظاهر خبره چې په دې ټیم کې د چین هغه بره لاړې ځکه چې د چین کوم سامان هغه پاکستان استعمالو د فرانس کوم سامان هغه انډیا استعمالو نو د انډیا پایلټ خودونه په صحیح طریقې سره هندل نکړل شو هغه راپریوته نو خلکو داغه انویسټرز داغه خپل پیسې وستلې دغه انویسټرز به خپل پیسې لګي د چاینیز په ایوییشن انډستریز کې داغه په شیرز کې
JF-17 او دا میزایل مختلف قسمه سيزونه باندې نو اوس چې په هغه کې هغه پیسې لګي نو د چاینا سٹاک مارکیټ په برز نو چاینا سٹاک مارکیټ براتلې دا غي شیرز په بر باندې تللی دي نو په دې وجه باندې پرونم تاسو ته ما دا ویلو چې دا فرانس به انډیا ته اوس وایي چې ته به د سکار وکړي چې ته رافیل جاز نه یادې دا رافیل جاز په پټ پناه وساتي او کو فرض که خبره مخې لراځي بیا خپل پایلټ یادې چې زمونږ د پایلټان د کار نه دي دوی صرف دې ته پرې دا و چې د تماکوانو مونډان روباسي دوی جاز نشي چلولې دوی جاز نشي چلولې ګینې رافیل کې څه مسله نشته نو د هغې وجه دا چې بیا فرانس ته پته چې زما بزنس ښکته غورځېږي د سالټ کمپنۍ ته پته چې زما بزنس ښکته غورځېږي هغه ته لیدی شي چې د هغې شیرز الریډي په ښکته باندې راتلل شروع شوي دي نو دا یو خبره خو به تا ته کلیر شوي چې او رافیل ایشتلی شوی دی څنګه چې د پاکستان دعوه ده اوس دویم د پاکستان هوایي نظام دفاعي نظام هغه دومره سټرانګ نه دی څنګه چې د امریکا ډیفنس سیستم دی یا چې څنګه خپل د چاینیز ډیفنس سیستم دی خو بیا هم چې چاینیز ولکم ورکړی دی ښه کافي کار کولو والا دی HQ9 P شو یا B شو یا HQ16 AE شو یا AEW دی باندې مونږه الریډي باس کړی دی اوس دا ډیفنس سیستم شته دفاعي نظام شته نو میزایل څنګه رالل او هیټینګ یې وکړو شپږ مختلفې علاقې ویشتلې بلا شي کسان شهیدان کړو نو هاو دی خو وګوره انډیا چې کوم میزایل په دې اٹیک کې استعمال کړو کنه مینلی چې کوم ایڈوانس لیول ویپنز استعمال کړو نو هغه یو دا دی او یو دا دی دا چې کوم میزایل استعمال کړی دی د دې نوم دی سکیپ یا سکیلپ یا سکیپ دې ته سټارم شیډو میزایل هم وایي سټارم شیډو اوس دا میزایل نه دی دا ډېر د کمال او ایڈوانس لیول والا هتیار دی دا میزایل چې دا صرف پر رافیل کې فټ کیږي دا رافیل جوړي او دا میزایل فرانس والا جوړ کړی دا میزایل جوړول والا فرانس دی اوس د 1500 کیلومترو پورې لري ځای ایشتلی شي نو ته په دې باندې دا اندازه ته د هغې نه لګولی شي چې انډیا رافیل جازونه ځکه د بارډر نه دي خو راړولي نه دي خپله ایریا کیو او دې خو یې په سوونو کیلومتر لرې ځایونه ټارګېټ کړل او ویشتل ځکه چې دا میزایل ورسره نو ځان یې سیف ساتلو خو دا پته ورته نه وه چې په دې خپل علاقه کې به مونږ لګو نو 1500 کیلومتر پورې لري ځای دی ایشتلی شي د کروز میزایل دې ته وایي چې دته په هوا کې ته ویلی شي چې دې خواته وشه هغه خواته وشه بره شه ښکته شه پراپر یې چلولی شي د ریموټ کنټرول په شانتې بیلسټک میزایل ته داسې نه شي کولی کروز د بیلسټک الټوي نو په دې کې خپل انرشل نیویګیشن سیستم دی په سٹارټ کې ورته ویلی شي چې په دې طریقه باندې وځي په پلان کې ځای کې ستا ټارګېټ ته ولې وي او بیا وروسته د سیټلایټ په ترو باندې د GPS په ترو باندې ته ګایډ کولی هم شي چې دې خواته وشه هغه خواته وشه بره شه ښکته شه دا لارې ورته ته ښودلی شي او اخر کې دا ګایډینګ سیستم د په دې مخوکه کې داسې لګېدلی چې کوم ټارګېټ ورته تا ښودلی چې هغې ته ورنږدې شي په خپل بیا رامعلومولی شي او ویشتلی شي په پراپر طریقه باندې ایډوانس لیول والا ویپن دی اوس په دې کې خبره دا ده چې دې کې سټیل تی ډیزاین انسټال شوی دی د دا ډیزاینز داسې جوړ شوی دی چې هغه سټیل تی دی مطلب چې ریډار یې نشي راغستی دی په سټارټ کې لانچ شي د دا وزرې بندي چې لږ مزل وکړي د دا وزرې کولاو شي چې وزرې کولاو شي نو دی د هغې نه بعد بیا څه کوي دی خو وګوره دا چې کوم سټیل تی ډیزاین په دې کې دی دې ته موږ اکثر په انګلیش کې وایو ټیرین هګینګ غیږ ورکول ته وایي ټیرین مطلب دا کومه جغرافیه چې ده دغه ځنګل دی یا غرونه دي یا اوار میدان دی په کوم ځای کې چې تا پرېښی دی مطلب دا دغې له غیږه ورکوي د غیږې مطلب دا دی چې دغې سره ډېر نږدې شي زه تا په خبره پوهېږم دې خو وګورې مثال کې طور پر دا داسې غرونه شو داسې علاقې شوې صحیح شو اوس په دې ځای کې ستا ریډار فټ دی داسې تا ریډار دلته کې فټ کړی دی نو ستا دا ریډار نه دی دا د دې غرونو دا یخ نشي راغستی دی دا بره علاقې رالي دا میزایل چې ته راپرېږدي نو دې څه کوي دی خپل دا فلایټ بالکل لو کړي د دې ځمکې سره بالکل نږدې ځي داسې روان وي داسې چې د ریډار په پکړ کې را نه شمه ریډار مې راونی نیسي دقې ته وایي ټیرین هګینګ خو چې کله خپل ټارګېټ ته ورنږدې شي نو دې خو تا ته مه وایي چې د په مخوکه کې داسې نیویګیشن سیستم شته دی د په مخوکه کې داسې ګایډنس سیستم شته دی چې دی خپل ټارګېټ وپېژني وقت ټارګېټ بیا ولي دقه ټایم کې دی بره شي د بره نه بیا مضبوطه حمله کوي نو چې کله بره شي بیا یې ریډار راواخلي خو ریډار چې راواخلي نو په هغې کې صرف یا یو منټ یا یو څو سیکنډ نو ریډار بیا دې ته نه جوړېږي چې دی لاړ شي هلته کې اډر ورکړي چې او دا سیس ختم کړه د هغې نه مخکې د خپل ټارګېټ ایشتلی په دې طریقه باندې دا گزار چې کله په دې طریقه گزار کېږي بیا ته ډیفنس سیستم له چک ما ورکولی شي بیا یې دوکه کولی شي او د دې مثال نه دی هغه تا ته د اسرائیل څومره ایډوانس لیول والا ډیفنس سیستم دی ملټي لیئرډ دی انټیګریټډ دی هغه شانتې خو د پاکستان ملټي لیئرډ او انټیګریټډ دی هم نه وجه دا ده چې اسرائیل خو بس مینی امریکا ده اسرائیل کې چې کوم ډیفنس سیستم دی مطلب د امریکن ډیفنس سیستم دی نو ایډوانس دی هغې کې ایرو 1 او ایرو 2 او ډیوډ سلنګ او آیرن ډوم او آیرن ډیم دا ټول پکې د آیرن ډوم نوم خو بیا سم مشهور دی نو اوس حزب الله والا بس چل کو د هغوی په دغه ایډوانس لیول والا ایر ډیفنس سیستم کې د هغې په موجودګۍ کې هم په اسرائیل کې دننه ځایونه ایښتي وو موږ به بار کلاسز اخیستي وو نو دا به یې څنګه کول دوی به اکثر دغه طریقه کوله دا ټیرین هګینګ والا او هغوی به په نارمل هتیار کوله داسې ایډوانس لیول والا هتیار هم د هغوی سره نه په عام هتیار باندې به یې کوله خو دا طریقه به یې ورسه کوله هغه یو ویډیو یې ریکارډ کړی مو که نه باقاعده حزب الله والا ویډیو ریکارډ کړی و او څه چې یې کړی و خبرې عام ځای نه دا کوم چې ایر ډیفنس سیستم دی آیرن ډوم رسا د ده دا بیټرۍ ایښتې وه مطلب هغه څوکیدار یې رسا ایښتې وه او د هغې نه یې ویډیو هم کړې وه او هغې بیا په دنیا کې وایرل کړی و د انټرنیټ په ترو باندې نو چې کوم یو ډیفنس سیستم دی رسای هغه ایشتلی دی مطلب په داسې لیول باندې ورله فیر کړی دی چې دنیا ته یې مخاودونه د هغه ټکنیک دا دی چې هغه ته په دغه شانتې سټیل ته ډیزاین باندې ټیرین هګینګ باندې مطلب چې ځمکې سره نږدې ځي چې کله خواله ورورسې وربره شه او بیا په یکدم ورشه هغه ته جواب ته نشي جوړولی هغه ته خپل دفاع ته نشي جوړولی دا طریقه د سکاپ یا سکیلپ میزایل یا سټام شیډو دی چې کوم نوم ورته وی دا هم کوي
په دې طریقه باندې دی ایر ډیفنس سیستم له دوکه ورکړل راووتل دي د دې نه علاوه چې کوم استعمال کړي دي ښه دا کوم لري ځینې چې په پاکستان کې ټارګټ کړي دي کنه ټول د دې میزایل په تور باندې 500 کیلومتر پورې لري زیاده ایستل شي کوم چې بارډر ایریا سره نږدې ټارګټ کړي دي نو هغه په دې ټارګټ کړي دي دته هیمر وای هیمر دیم یو ګایډډ ویپن دی شو ګایډډ ویپن دی دغه خبره ده چې د په هایپرسونیک سپیډ کې تللی شي یا ورته سوپرسونیک ویل شي مطلب د اواز د سپیډ نه لږ تیز تللی شي چې د اواز د سپیډ نه تیز دی او د راکټ پروپلژن په تور باندې زی راکټ پروپلژن مطلب دا ګیس ایستل شي هغه ترس ایستل شي او دغه په زور باندې سپیډ وای نو چې سپیډ کله وایي نو سپیډ هم یو وجه کېدای شي چې دغه د وجه نه ته ایر ډیفنس سیستم دوکه کولای شي اوس بدل دلته بیا یو مثال د اسرایلی ایر ډیفنس سیستم درکم حوثیانو سو پیری میزایل ورويشتو او په اسرائیل کې د نزین نشته دي اوس حوثیان په یمن کې دي په منځ کې غټ پټ سعودي عرب راځي تقریبا 2000 کیلومتر فاصله راځي چې ته اسرائیل ته ځان ورسې دوی د هغه ځای نه میزایل ورولي اسرائیل ته ورولي او اسرائیل کې زهم ولګي اسرائیلی ایر ډیفنس سیستم روان نه کړل شي او دا سو پیری دوی وکړو نو څنګه دوی چې کوم میزایل ورولي هغه هایپرسونیک هغه سپیډ ډیر زیات ډیر تیز رواني نو ډیر تیز چې رواني په دغه کې ایر ډیفنس سیستم دوکه کېدای شي په اسانه نشي رواني کولای نو اسرائیل والا اډوانس جدید ایر ډیفنس سیستم هم دغه حوثیانو په دغه هایپرسونیک میزایل باندې فیل کړی دی نو دې مطلب دا چې کله سپیډ سی وای اومم ته ایر ډیفنس سیستم له دوکه ورکول شي نو په دې ځکه انډیا خپل دماغ استعمال کړو دا څه قسمه هتیار استعمال کړو چې ایر ډیفنس سیستم مونږه دوکه کولای شو اوس پکې د ټولو نه اهم ترين خبره دا خو د انډیا طرف نه چې کمپلین جوړو پاغي ماته سو پوي کړل د دې طرف نه چې کوم کمزوري ده د پاکستان طرف نه چې پاغي دی پوي کوم ایر ډیفنس سیستم تاسو سره دومره نشته چې ته خپل ټول ملک کور کړي کورج اهم زینه کور کولای شي ټول ملک نشي کور کولای وجه دا چې پاکستان خو کافي غټ دی ته اسرائیل ته وګورئ نو هغه دومره غونډه کې دی وړو کې اٹاک دی سیش وړو کې غونډه علاقه ده نو هغه علاقه کې چې کوم ایر ډیفنس سیستم دوی لګولې دی نو هغه ډیر اډوانس هم دی او هغه د اسرائیل نه د اسرائیل نه ګیر ځای په علاقې هم کور کولای شي کورج زیات دی خپل ټول ملک کور کولای شي پاکستان علاقه د اسرائیل نه بهش بحث واده او بل ایر ډیفنس سیستم هم د چاینا نه راغوښته دي دونه وسره نشته چې ټول ملک په کور کول شي نو اهم زینه کور کول شي چې اوس کم اهم زینه کور کوي او کم ته پاتې کیږي هغه ته خدا پته نه لګي چې اوس د کم حمله کیږي دا په کم ځای باندې کیږي نو په دې وجه باندې چې کم زینه خالی ایر ډیفنس سیستم نشي کور کولای هغه زینه ست دشمن ټارګټ کولای شي او ایشتل شي ست ایر ډیفنس سیستم بیا خپل ډیفنس نشي کولای مطلب ست د هوا د دفاع نظام بیا خپل دفاع نشي کولای نو په دې باندې بوسته پوه شوی چې څنګه د پاکستان ایر ډیفنس سیستم فیل شو او میزایلز راغله او دلته کې شپږ ځایونه وشتل شپږ سایټ څخه ټارګټ کړو اني هاو جنگ جاری دی اوسم جاری دی وجه دا چې دی خواته کتل شي چې په پاکستان په لاهور کې الریډي نن سار بلاست واوریدل شو بلاست شو په لاهور کې او د پنډي په باره کې ویل کېږي چې په هغه ځای کې د اٹیک خطر شته اوس دا بلاست د شي د پاغي باندې لا تحقیق روان دي د ټیم کې چې کلاس اخلمه لا صداسي نیوز نه دی رپورټ شوی چې دا بلاست د شي میزایل راغلی